الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون صدق الله العظيم. سورة الأنعام هو مقارا 50 نمبر آیت دی. مکہ آیتونو کی د مشرکانو کافرانو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخالفت او دشمنی ذکر شو. اس پدی آیتونو کی د مشرکانو کافرانو د اعتراضات و جوابات مختصرا اللہ پاک ذکر کی. کافران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا فرمائشی معجزو مطالبہ کولا چھ منگ سنگا معجزی خوالو دارنگ معجزی منترو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تخبر بندگے او در رب العالمین دا کمال قدرت ذکر کے او خپلا فریضہ او ذمہ داری بیانی. نبی علیہ السلام اللہ پاک فرمائی چی دویت اوایا چی ما سرا نا خزانشتا او نزا ما سر دا غیب علمشتا او نزا یو فرشتیم دا اللہ پاک دا فرشتون بلکہ زدہ غسی پابندی او تابداری کم چید اللہ پاک دا طرف نما تکم وحی کی اس دا نہرن مطالبی دا قیامت متعلق دا پوسنا یا دا سرو زرو صفا مروا اندے جوڑوڑ دا دا اللہ پاک قدرت تھی دا دی قدرت زما سرنشت خدا اللہ پاک دا طرف نہ دا وحی پابندی چا اللہ جل شاہدہو ما تکم وحیو کی زدہ وحی پابندی کو او نور دا سجن اختیارات دا اللہ سے قیامت تا پوس کی قیامت بکل رازین دا غیب و خبر دا خبر علم ما سرنشت او دا زمان دا مسلمانان ایمان دی چی دا غیب و علم دا اللہ نا علاوہ بلچا سرنشت او دا غیب علم کچا ثابت کر پیغمبر دا پارا یا دا بل ولی او بزرگ دا پارا دا سڑے دا اسلام نا خارج او کافر کر ذکر دا غیب علم دا پارا ضروری دا دا چدا دا چانز دا شوی نی او دا صفت دا اللہ دا چی چانز دا کڑی ندی او مخلوق ارس دا بل نز دا کڑی بل دا غیب علم دا پارا ضروری دا دا چدا بکولی بھی تمام جزئیات تو شامل بھی او کلی علم صرف اللہ سے مخلوق تو بسن سجدہ کروی فاغا بلک بھی دیر بنی. نبی علیہ السلام پدی آیتی کریمہ کی دخبل زاننا نفی دا علم غیب کئی چگوری ما سر دا غیب علم نشتا او دا زمان دا مسلمانان ایمانم دی او زمان دا اہل السنہ والجماعات عقیدی دلیلم دی چی دا غیب علم دا اللہ نا علاوہ چا سرمشت او دا نبی علیہ السلام طول زندگی او واقعات دا غیر دلائل دی چی نبی علیہ السلام سر دا غیب علم نو لکہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بی باندی تحمد دا زنا لگی لکہ دا غیب علم خود ضرورت بیانا حالانکہ نبی علیہ السلام سمرہ خفو یا اللہ پاک سورہ نور نازل کر اغا واقعات افق یا نبی علیہ السلام باند یہودیان و زہر اخوڑ نکہ نبی علیہ السلام کا دا غیب علم اخوڑ نبی اخوڑ دا غشان نور گن واقعات کافران و تصور پیرے وی دل تکینا او مشورہ میں او کبرنا پی دیوال لو برزو کھانے پی لو برزو نکہ نبی علیہ السلام کا دا غیب علم وی نبی علیہ کافران و سردار چل بولے
تو قرآن کریم کې الله رب العالمین نبی علیہ السلام ته فرمایي دي خلق ته وایا چې ما سره نه خزانه شتا او نه ما سره د غیب علم شتا الله تابعداري کو څه راته فرمایي. بیا الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تخبر ذمہ داری ذکر کوي چې په دې قرآن کریم باندې مؤمنان کویا مشرکان کافران ستا دشمنان تاغی تا توجہ ډیر مو ورکو مسلمانانو ته توجہ ورکو لکه یو پیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د مکه مشرکان راغله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې زمونږ زړه کېږي تاسو سره کېنو خو تاسو سره ټول غریبانان خلک ناست دي. حضرت بلال ناست دي غریب سړی دی، حضرت صہیب رومی دی ناست دي دا غریب سړی دی، حضرت عمار رضی الله عنهم دا ناست دي دا غریبانان خلک دي او موږ خو سرداران او مالدار خلک یو موږ د دې سره بناسته بدیخ کوو نو دا غریبانان ته د ځان نه پاسو نو موږ بدل بیا راځو. غریبانان خو صحابه او جنتیان او دا چا چې خبرې کولی چې موږ خو سرداران دا کافران خو ځان لوی ګڼه او صحابه غریبانان کمزوري وګڼل. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذهن کې دا راغله چې دا مشرکان دي که په دې طریقه باندې ایمان راوړي دا کوشش به وکړو ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام په هر وخت کې په کافرانو باندې ایمان کوشش کوي حریص علیکم ایمان کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هر وخت کې د کافرانو لپاره کوشش کړې دي چې دې څنګه ایمان وکړي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذهن کې زړه کې راغلی چې دا مشرکان دي که په دې طریقې ایمان نه وړي بس صحابه ته وایي چې تاسو کله دی راځي تاسو مکه ځکه صحابه قاسم خپل خلق الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا دا آیاتونه نازل کړل چې په دې قران باندې هغه خلق کو یره و چې هغه ایمان وروړي د الله نه یری او دا مشرکان کافران چې تاسو ته وایي چې دا غریبانان ځان نه پاسو د دې خبره ممنه ځکه دې هر وخت کې سحر او ماښام د الله پاک عبادت کوي د الله رضا غواړي او کله مشرکان کافران کفر کوي نو تا خپل غاړه خلاصه کړې ده تا ته هیڅ ګناه نشته او کتا دا صحابه کرام د دې د وجه نه د ځان نه پاسول نو دغه وخت کې بتا الله پاک تپوس کوي دې وخت کې بتا انصاف معاملې نه کوي. نو صحابه کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره پاتې شو مشرکان چا قسمت کې ایمان ولرو چا قسمت کې نه لاړ لیکن د دې مشرکان کافران هغه تکبر او نشد دومره ډیر و چې صحابه ته سپک وکړل نو د صحابه دفاع الله پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي وردا ډیر نیکان خلق د سار او مقام د الله نه سوال کوي عبادت کوي او هر وخت د الله رضا غواړي او دا مشرکان دي کافران دي ته داس توجه ورکوي. صحابه دا په مقدس مکه جنتی خلق تیر شي پیغمبران نه بعد په مقدس مکه چې نیکان تیر شي هغه صحابه ځکه الله پاک هم دفاع کړی الله دې موږ تاسو ته د صحابه کرام سره مینه محبت نصیب کړي. الله جل شانه قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام لا اقول لكم جنبن تاسو ته عندي چې زما سره خزائن الله د الله پاک خزانه ما سره خزانه نشته تاسو ته خزانه را سره دي او د صفا مروه دا غونډه تاسو روز ورغمو د شام دا سفر تر لاندې کوم باغونه د مکه کې ورو دا خزانه ما سره نشته ولا عالم الغیب او ذنبیګم په غیب باندې د غیب خبر ما سره نشته د غیب خبرونه ټول د الله سره لکه دې ته تاسو عذاب وکړه قیامت بکلا جدا خدا غیب خبرې دا الله تقدر ما پتا نشته ولا اقول لكم اني ملك او زنوم تاسو چې فرشتہ یم ان تبعوا تابعدارنكم الا ما يوحى الي مگر دا وسه چې ما تداوی وحی کولی شي. قل تو فرمایا هل يستوي الاعمى والبصير آیا برابر
لد او بینا لن مراد کافر دی بصیر نہ مراد مومن دی مومن اور کافر برابر دی ندی برابر مومن جنت تے جو کافر جہنم تے افلا تتفکرون ایتا سوچ و فکر نہ کہ اللہ پر دلائل کی ایمان روڑی وانذر بالذین او تو یا رب پیغمبر علیہ السلام پر قرآن کریم بعد کسان یخافون جغیری یحشروا الی رب چدی برا جمع کول شیخ پر رب تعالی سلام من دونی ولی ولا شفیع چنوی دبی دپارا باخرت کے سوک دوست و نسفارشی لعلهم یتقون دپارا دی چدی نور متقیان شی متقیان پیو یا زکر دا متقیان ایمان دار چدا مرک نبات جنشتا اور دا اللہ نا علاو بل سوک سفارشی اور بل سوک بچکون کی نشتی ولا تطرد الذين يدعون ربهم او تم شڑا کسان جاغی عبادت کوي د خپل رب صحابه مراد بالغدات والعشي جاغی عبادت کی د خپل رب بالغدات په وخت سحر کې والعشي او په وخت ماخام کې يريدون وجهه دی غواړي د الله پاک رضا ما عليك من حساب من شيء نشتری پتا باندې پیغمبر علیہ السلام من حسابهم من شد حساب کتاب دی مومنانو یاد دی کافرانو سے ذمہ داری وما من حسابک علیہم من شیء او نشتری پیغمبر علیہ السلام من حسابک استاد حساب نا پبی باندې من شیء سشی فتطردهم پس کے چرتا اوشڑل بھی فتکون من الظالمین ورنتبل فتطردهم نشت پتا باندې سے ذمہ داری چت اوشڑی بھی فتكون من الظالمين ونتوشيد نا انصافنا صحابه مشڑا چه مشرکان کافران نازیو دی تے جتا سولار سی ونتب انصافنا کی وكذلك اندارنگی فتننا بعضهم منگ امتحانوں کو دبازی دبی ببازن پا بازبان لیقولو دبارا دی چلی بوائی اہاؤلائی من اللہ علیہم من بیننا آیدا خلق دی چی احسان پید اللہ پاک بدیبان زمن پا درمیان کی علیس اللہ آیند اللہ پاک بیعلاو بے شاکرین خبیب شکر گزارو باندی تو دا اللہ پاک دا طرفنا امتحان منفدی باندو کو مومنان بعد اللہ پاک احسان و ایمان نصیب کو خدا مشرکان کافران قدیم امتحان کے ناکامش واخر دعوانا الحمدللہ